د پریس کانفرنس ضرورت هم په دې وجه باندې محسوس کړو چې تقریبا دا غو اتفاقی په وجه باندې خو نن قوم دا محسوسه کړه چې یاره د څو پورې به دا قوم داسې ذلت کې ورکړي. بیا واپس راغلم ده ته مې وویل چې لکه دا پیسې ما ته مفتي عاطف صاحب وایي چې دا سیس خطرناک او زما هم دا د نیب نه درته وښود انشاءالله چې موږ ته به انصاف راکړي. او دې سړي له مې ګاڼه ورکړو دقه د بادشاه رحمان نه او په لس نیم لاکه مې واغوستو دله مې په ګوله په لس کم په ګوله کړو.